السلام علیکم دوستانو، امید لرم چې تاسو ټول روغ جوړ او خوشاله اوسئ. په دې ویډیو کې به مونږ د پرواز کولو مربوط سوالونه به زده کړو چې کله تاسو غواړئ یو هیواد نه بل هیواد ته پرواز وکړئ، یو خارجي هیواد ته پرواز وکړئ، نو هغه سوالونه چې تاسو په ایرپورټ کې به ورسره مخامخ کیږئ، هغه سوالونه ما دلته ټول را جمع کړی دی او دا یو په یو به زده کړو. او د دې ویډیو په آخر کې مونږ یو کنورسیشن هم لرو چې تاسو کولی شئ دا سوال او جواب په شکل زده یې کړئ. نو امید چې دا ویډیو تر پایه وګورئ او امید چې دا ویډیو مو خوښ شي. نو راځئ چې دا ویډیو شروع کړو. اولین سوال چې تاسو ورسره مخامخ کیږئ هغه به دا وي چې May I have your ticket please? May I have your ticket please? آیا کولی شم د تاسو ټیکټ وګورم؟ May I have your ticket please? آیا کولی شم د تاسو ټیکټ وګورم؟ بل سوال May I see your passport please? آیا د تاسو پاسپورت کتلی شم؟ Would you like an aisle seat or a window seat? آیا تاسو د لیاره چوکۍ خوښوئ او که د کړکۍ چوکۍ خوښوئ؟ منظور دا چې په طیاره کې چې دی دوه قسم چوکۍ دي، یو د لیاره طرف چوکۍ دي او بل د وینډو سیټ طرف چوکۍ دی. نو هر چوکۍ چې تاسو خوښوئ هماغه به ورته ښایي او سوال به په دې شکل کې چې Would you like an aisle seat or a window seat? آیا تاسو د لیاره طرف چوکۍ خوښوئ او که د وینډو یا د کړکۍ طرف چوکۍ خوښوئ؟ بل سوال Do you have any baggage? آیا تاسو کوم سامان ځان سره لرئ؟ Do you have any baggage? آیا تاسو کوم سامان ځان سره لرئ؟ بل سوال What is your final destination? د تاسو مقصد چیرته دی؟ کوم ځای ته غواړئ لاړ شئ؟ کوم هیواد ته غواړئ لاړ شئ؟ دلته destination نه هدف د تاسو آخري مقصد دی چې کوم ځای ته غواړئ لاړ شئ. What is your final destination? د تاسو مقصد چیرته دی؟ Do you need any help getting to the gate? آیا تاسو دروازې ته رسیدلو لپاره کومې مرستې ته اړتیا لرئ؟ یعنی د دروازې ته تللو پورې آیا تاسو کوم مرستې ته اړتیا لرئ؟ Do you need any help getting to the gate? اوس دې کنورسیشن ته چې د یو سرویس ایجنټ او د یو پاسنجر ترمنځ کیږي ښه دقت وکړئ چې سوال او ځواب په کوم شکل کیږي. Good morning. Can I have your ticket please? سهار په خیر. آیا کولی شم د تاسو ټیکټ وګورم؟ Good morning. Can I have your ticket please? سهار په خیر. آیا کولی شم د تاسو ټیکټ وګورم؟ Here you are. مهرباني وکړئ. ان تاسو کولی شئ ځواب راکړئ Here you are. مهرباني وکړئ د ما ټیکټ تاسو کتلی شئ. بیا هغه کیدای شي پوښتنې وکړي چې Would you like a window seat or an aisle seat? آیا تاسو د لیاره چوکۍ خوښوئ او که د کړکۍ طرف چوکۍ خوښوئ؟ Would you like a window seat or an aisle seat? تاسو که چیرې د لیاره چوکۍ هم خوښیږي نو تاسو کولی شئ په ځواب کې ووایئ چې An aisle seat please. An aisle seat please. دقت وکړئ چې aisle نه دی aisle seat please. Do you have any baggage? آیا تاسو کوم سامان ځان سره لرئ؟ Do you have any
baggage. آیا کوم سامان ځان سره لرئ؟ Yes, this suitcase and this carry-on bag. هو دا غټ بیگ او دا لاسی بیگ. suitcase مطلب غټ بیگ ته وایي او carry-on bag چې دی هغه لاسی بیگ چې موږ په لاس کې اخلو. Yes, this suitcase and this carry-on bag. Here is your boarding pass. Have a nice flight. Here is your boarding pass. Have a nice flight. دا د تاسو ټیکټ دی. هغه چې کله تاسو یو هغه ټیکټ دی چې تاسو میدان ته داخلیږئ او بل هغه ټیکټ دی چې تاسو بورډینګ پاس چې کله تاسو بیگ تسلیموئ نو بورډینګ پاس تاسو ته درکوي چې د هغې په واسطه تاسو کولی شئ تیارې ته داخل شئ. Here is your boarding pass. Have a nice flight. دا د تاسو ټیکټ دی. ښه سفر ولرئ. نو چې کله تاسو د تیارې لپاره منتظر کېږئ خپل ګیټ کې هر ګیټ هلته نمبر لري کیدای شي تاسو دې سوالونو سره هم مخامخ شئ یا دا اوازونه هم واورئ د لاوسپیکر له طرف نه چې د میدان څلور خوا کې دا لاوسپیکرونه لګول شوی دی. که چیرې تاسو فلایټ مطلب شروع کېږي نو تاسو به دا واورئ دا جمله Flight BA333 is now boarding. BA33 طیاره چې دی د الوتنو لپاره آماده کیږي. BA33 د هغه فلایټ نوم دی چې دا کېدای شي فرق وکړي مثلا د هر طیارې لپاره فرق کوي. Flight BA33 is now boarding. BA33 فلایټ چې دی اوس د پرواز کولو لپاره آماده کیږي. یا دا چې به او به وایي چې Flight BA333 has been cancelled. BA333 طیاره چې دی پرواز یې کنسل شو. BA33 طیاره پرواز کنسل شو. یا مثلا کېدای شي دا هم وایي چې Flight SA999 has been delayed. SA999 پرواز د یو څه موده لپاره وځنډول شو. یعنې که چیرې وځنډول شي تیاره تاسو به دا خبره واورئ هلته. امید چې دا ویډیو مو خوښ شوی وي او دا ویډیو مو تر پایه کتلی وي. که چیرې زموږ نوې ویډیوګان غواړئ وګورئ او تاسو ته نوټیفیکیشن درشي نو حتما زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او د بل بټن ورسره کېکاږئ ترڅو نوې ویډیوګان چې موږ اپلوډ کوو تاسو نوټیفیکیشن لاسته راوړئ او ویډیو وګورئ. تر بله ویډیو مو په خدای سپارم.